بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د یوټیوب چینل د قصه بابا نه زوی جل بیاساس په خدمت کې حاضر م او نن می استاد په بارا استاد خوخي خوندور مزيدار او مزاحيقي سره وروليده ا قصه نه چې بلکې نن می در لطب قصي راوړم په یو فيديو کې او دا ځکه چې قصانن دا مزاحيچو ځهلند نشانون ميرهشه یا ونه چې په یو فيديو کې د بخسي شي نو فيديو به هم لګو دښمن اول به په شوق ګوري او قصي به هم د قصي شنو خوند به تیل ان شاء الله قصه دا ډيره خولي خوندوره او مزاحيقه قصه دا د انوال غلام یعنی انا وال غلام مطلب کی چې یو انا انا لکه په روپي کیچ بسو اني به کنه په هاغه په یو انا رو په انا باندې یو غلام خرشه انا قیمت ډیر کم قیمت خوده غلام وسو به مونږ به د کیسه کې ګورو چې دا ولې په انا خرڅېدو آیو خان بابا اغسته او دغه غلام دغستون بعد دغه خان بابا تاسو مسائل اوسنګستون جو ترا پیښېږي دغه ان شاء الله ګورو سمرګریږي ان شاء الله د نن نیمه ملګرو نمونه با پلا اولنی خسی سره له بونی ممرګرونو مونه و دویم خسی سره عالم سید احمد د بشامنه مبین د ثواباین او فایټلی کې ماشالله عنایت کامل د بیاتم نه او ولاد بلوچستان نن ورځې بټګرام نه او صابر خان د زوانه سونو من درسته په اخیره کوم ماشالله زمون درونه چې دی ماشالله ایتلی او فرانس او جرمنی او دیکه دا ټول ملګری زمو پښتانه الله دې د دنیا هر ګټه ورسې رسیدلی غوړه کله په دې چل مونګم پوا کې نه چر دغه ملک تاسو څنګه په ستری خړو داسه څه چل ول کوي دا څه دراز مونږ ته مخه وځه قصې له رازو واجب خو په ځوانګي یو یوه خان ببا د زنده پاره غلام غستو غلام په خو به غلامان خرڅېده او د دې غلامانو به د منډای له کېدل کسانګه چې د سارو د ګډو بيزو د دې میله لګي د غشان بد دې غلامانو و بازار کې بداغې میله لګي دا اسو ماشاالله نن سبا د ایلم د تعلیم دا وردا د دنیا قانون ارس بدل شي دي غلامان د غلامي اغه دور ختم شوه دي نو په خوا به د دا غلامان د ریواجو یوه خان بابا او هغه ځان د پره غلام غستو جره زاله غلام والما نو لړ د او میلي یا د بازار ترپ ته مخ غړه چې پای کې به غلامان خرځیدو د غلامان میله لګیدل ده په دې کې وس د یو سوداګر د دا غسر یو غلام دی غلام څنګه غلام د جخه تکړه لغت خوله ځوان جان خو په باړې باندې خو برابر دی خو دنګ ځواني د خووله مزدار لغت خو په لوان د ټیک ټاک دی بزوانه برابر دی په لاس خو جوړ دی خود د مالک چکم دی دا سوداګر دی نه ری و هی چی غلام وله او پیاوونه وله اناوال غلام اناوال غلام دا نه ری و هی او خلق د شهران شيراشي تپوس کی غلام ګور راو ګور بیا تلاش تا خان بابا هران چې څلکو دا غلام بيخي پنيش ریټ ته یو انا بلا سشي د اني بس زوري په ان په یو انا باندې غلام د راغه د دي سوداګر نه ته پوسو کو چې علاکروړه ته ما ته دا وای چې په دې ستاپه دي غلام کسنو خسته صاحب پکې دا علا کو ماشا الله د محامخ نه خو روغ جوړ خبره برابر ټیک ټاک خو برابر خاري دا ولي پیوانه روپی په یو انا باندې دا غلام خرسه اخاوات ویتی خان بابا په دغه ایست پرخ نشته د د لاس <سؤال> روغ دي خپي روغ دي جبا روغ را ماز غير روغ دي سترګي نظر رو ار <سؤال> سي ټیک ټک دي هر نمونه کار کولی جارت سکوولش په دغه صرف یو ایب دی چې د سوچ پی کړ ډیر کي خان بابا ته چې ماړه سوچ پی کړ خو ار انسان کي جوړ ډیر پکم کي دا څه غټه خبره ده دا غاډو ایب نه نه او د پر خوشالي باندې سوداګر ل یوان اور کړه چې دا نه تاوالو د غلام د ما سره را پریدا او څو دا غره ویانی تم ډیر زات خوشاله تیر دا خډیر غټ پیسی ماته میلافي اغه یوه نه وغه ست اغه لاړو د غلام دزان سره په مخو د تو ویچاله راځه راځه په ما په راز چکورڅو غلام دزان سره کوړه بو دی کور کې ورځ دی متیریږي س ما روتين کار روزګاریا خو بس روان دی یوه ورځ ببعد د خان بابا د خپل مرګر سره ښکار لاله کار لاله پاسوانی جنونو وټړل دا غلام مسرشو د خار او زار سامان ځان سره واغست ملګری وسر دي ملګرو مزا سر د خار او زار سامان رغسلی په یو غره کې یا په یو ځنګل کې دي کله یو خاځي په خار پسې منډه وي کله بل خاځي په خار پسې منډه وي په دې خار کې په منډو منډو په منډو منډو دا خان بابا او دا غلام په یو شي پسې ور پسې یو یا سوې او سیدا یو کوتره ده په یو خار پسې ور پسې شو ور پسې شو ور پسې شو ان دي چې په ځان پوه شو دی چې غیر چا پیر ووتنه او کاتنه دی دغره دي سر تخه قابوشي او د ديوم ملګری چې دونه لري پاتې شو خکار هوا قابوکړه یا نه قابوکړه غو ملګری پاتې شو دی خان بابا چې اندازه واغستنو مازيګرو یا مخامو ټیم ډیر نه وختو دی غلام تیو چې لا خدای خو ډیر نه وختو شو ازوم مرګری خدای خبر چې زوم نه کم ځای پاتې شي رو په کم طرفه تلی او وسه واپس ونوسو <coughs> واپس نه شو دل او د رنګل منځ ده وټل تسکپ زه تر ازه سګورو کې سګار یا سب, سب سوره سسمس مونږ ته میلا وشي چې باغ کې مونږه زاله د شپې تنظیم کوو کو, کو بګي اسونه وسره دي دی په کالاره خلاره روان دي سګوري چې په دې ځنګل کې په دغه ځای کې یو وړو کې وني کې جونګळा جوړ شي دا ښکار چې چا جوړ کړي دا یا رزي جونګळा دا یا په پا څوک پاتې شي دي تلي دي خو بس یوازې شانت جونګळा دا او بس د سرسوره دې ویل چې راشه خان, با با. خان بابا وی ته راشه بس د شپې زه خومغه اومندو ابز دي جونګړه کې بپاتې شوې کې بشپاوکو خوراک خاک بدلته وو خوب به بکوک بسار بردي جن رواني غزو بل سلار نشټ دیو چې سلګ ډېر خار پخ کړه یا د خوراکو سامان و غیره وسرو نو د خان بابا د خپل غلام تو وی چې هغه بس پخلې مخلې او خوراک تیار کړه د غلام ول خو مزدار روټې او ارسه تیار کړه سالان و غیره تیار کړه دغه خان بابا واه خان بابا چې له کال څخه کماله لګته سونو خسورانه خبدګی نشته حتی دا سوداګر ډیرخه مخل سوداګرو خاج دی پیوان خرص حتی هو ډیر د کمال غلاب ته خپ برابر د ګردونه خ پخلی کې ټول ور زما سربکار منډي والی کور کې کار روزګار کې بده ته غو سونو خسرا ونه و خېر سربسستاسو حکومت خو, خو دیو د دغه جونګل نه بهر ته د اسونه دواړه تړلې دي او بوتي پوري یا سشي پوري تړلي دي او دیو دواړه دنه دی پدي جونګل کې چکلا د خان بابا روټي خوړه د غلام عمر روټي خوړو د خان بابا د شپې جونګل کې او ترپته داسې سا پر شانتي او باغې پریوتو او دا غلام چې د بری جونګل کې او ترپته راسي کیناستو د خان بابا او ته چاله کو روان به وي خصه اتيب او کښ ګلپته بغوک دی ګوره ځنګل دی او خوشې زید اس نوکراشي او د شپیرانه د اسونه رانه بوزي يا سب زناور سر دريندرا شي سرري سيزرا شوهه اسونه رانه وخوري يا الله ديني کې موږ ته نقصان راوړينه کوته غوري خوسيګه کاش غلبت وګدې او اتوي خان بابا به غماشه زه يخ پخړې ما ځوان ځان لکه ما دوه دوه دو شپه ته بيګرما کاغه مکه بس خان بابا چې ټیکټه لګه بزو دکيګه مخه خان بابا بری سفر کيده سي په ډاډه شو چې ول سات منټو هونو د دې غلام نه د تاسو کې علاقہ ته زو زبار چې شینده کا باران ده په دې ټیم کې یو پښوران نه وته په دې جونګړه کې یو پښوران نه وته د شیخ خان بابرې طرف ته لاړه نو دا غلامه تو چې خان بابا ته د شکارو کې زپاسې دینه شو مخه دغه پښو چې دراله په دغه پښولاسو وه کله پښولم دوا هو باران بیا او کنه لمټنه ونو بیا بیا واخی خبر ته شیند المباب تاسو جيبه خاره فچ ته سنار اساته تا تاسو خبرو بس بیا وی چې زمړه کښینیو ک بارانی ز پس کوم ز اسیم فسوري کې پروتم زه تکلیف بس را راته نشک خان بابا پډړا شو سله ساتو شو چې لا ساته منټه نی مګ انټو هه خاموش و چا په جو بیا فدا غلام نو سکه کړهب کې نو خبره خامو غشنه است او تیرا د ته خان بابا هم پډړا وختره دسه په خبر دی خو چې دا سړک پریشان ای وي سر کې پټې دوه ته شي بیا شکواغه څارتا وړه رقم خو شو غولام څارته ووت کسي شو هغه ګوګل کې ته یخي او کو دی هغه خان بابا یخه م بالکل یخه پخناسب نو څه ساکش کلب نه کیس आवाज دی نه راضي ده دا دی نه راضي وله ود نه شي څارتا هغه نه خان بابا خو نه راضي یخه پخناسب بس یو فکر هغه سم یو سوچ میکو اغه ته یلخص سوچ وکاو وې خان بابا چې دا سوچ میکو چې دا موګې ټاکوي لکه خلک موګې ټاکوي پزماخه کې کله ساروی ته تړي یا ته بل څه غرض د پاره چې موګې ټاکوي د لړګې موګې پزماخه کې ټاکوي وې خان بابا دا سوچ میکو چې کله دا موګې په زماخه کې ټاکوي نو د دې نه د خاورې چرته لړش دې خان بابا و دوی چاله ګه بوسمه باد وا او د دې پزول سوچونه مکه بابا زه وګوره بهر ته کېده ازونه موږ تړلې دي تاسو نشې اڅونه را نه بوجو کومار ماره ته وی غره ځان یخ ساته او وای بس بالکل پیغام شاه خان بابا زه یخ په خنا چې ما پی کړشته خان بابا بیا پر دا وخته دوه د کېدو کوشش کوي خو بل نه وردي سرګي پټې کړي د خوځداسي بیا له ساته منټه پاو سات نیمه ګنټه اوخه خاموشو خاموشو بی خاموشه خاموشه تا کولم بی خولانه استه قشندګسنګ چې دی اول زل په شانته ډیر جات غلا نهسته نو سکهش غلب کې نه سبا आवाज راځي خان بابا بیا شو, شو. بیا کی شو چر داله کو دشو که چرته و چې تا څه چل بیا په आवाज کې لکه ته یخي اغه یو خان بابا یی خپخ ناسم لکه مسلمان و ته نو کاش غلب کې نو خبرې کې څه چل خوب درغله ده چې نو دوشي سړی د څوکره ناسونه بوي نخان بابا یو خپل خنصم نو خو نو راځي بس یو فکر هغه سمې سوچ کو هغه ته یې کتاب بیا سوس سوچ کې بیا دې سو په فکر کې راغست او چې خان بابا بس دا سغه خبره نو هدي سوچ ډیر هغه سم ډیر فکر هغه سم چې چره می خنه سوار کولې نو د دې د نسوار وړبه سم راټو خان بابا دوی یې الګا دا هو تا هو تا بوستې وال په خا خو دی وال غل شپوس مبا دا و دا خدای مسلماناته په پذول سوچونه ته خلک شي سوچونه مکو اجازه پذول سوچونه مکو از نه دي ته پتي پذول زو شنو چا سوګر را سونه پوجي ا ته و چې ټک خان بابا بس بیا سوچونه نه کوم فکرونه نه کوم زه ته وځه ته وځه زم ما فکر د زنا سمخازو څوکي کوم څوکي داري کوم خان بابا ته با چاله غوړ نور سوچونه ونه کی بس وي بيغه ما شه یو سوچ نه کو لند داشيب خان بابا پړډا واختو بیا ځېل ساته مېټه پاو سات دی مګې ټوو ه خاموشه خاموشي دا چپ چوپیا دا یو خوغرد او بلش پد او بلتیاره د سر دې واره سره ناس سر شي هم نشو ته تو ته ته تو رات یاره دا د دغه د وجود خان بابا له خوب هم نور دي نو چې خاموشه خاموشي دا چپ چوپیا دا ماحول خاموشه د خان بابا بیا شي کې فجار دا زله خدا زما د امری چې دا, دا خا خو زه دنه دته بیا غو غو جوړه لکه ته یخه کو دی دته خان بابا بالکل یخه پیخ ناسم ولکه و چې یخه نو ستاه نو شکاش ګل برازینو ساو رازې اته ولې تاله څه چل دی و چې را خان بابا یخه مخوبراله نه راځي د فکر مکه خو ته خبر نشو خو بیا یو سوچ خسته خان بابا تندیله ټخرا پرې خو چې لکه دغه سوداګر صحیح خبره کړه دا شیخو جدان مونږ سوچونه کوي نو ديبه ما تباو بربات دته ویچاله بیا د څه په ضول سوچ راغسته ته ما ته پاتره چې څه په ضول سوچ پدې کړ د وژن خان بابا ډېر دز لډېر لکه جووري خبرې فکر کې راغسته و چې لکه څنګه خبر دا جو چې دا خبر را د سوچ مې کو چې کچري و خ پر توغ اغوستې نو ګر چې د بده سوکه سره ټکې لګې دا, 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 دا خبره چې خال بابا او سم د حسین سر اته ویچاله ته ته ما ونه وی, وی چې بوسم با دا او د وو غوس د پرتګو غو سرکاره و وخت ته پرتګو غوندي او خو یو زناور شه او کا غوندي او کنا غوندي د سو غذر ټوکی سرې ستا صفې کردې تول پرتګو جوړه او خو خپل کار سرکار ولې نه ساتي زه و شي ټیک ته حان بابا کته خپا کېږي زنه کوم د شي پزول سوچم زه ته و دشه او زه یې خناس مخای او ته چاله ګورې یې خینه ګورې ګدا سونه راله چا رانه بوتله نه ګورې خبر بدل نه وي علامه او جبر کو ټیک ته زه یې خناس بس <coughs> خان بابا دازله د په طبيت پړډه واختو لخصاد له استرګي ورغلي دي ګنټه یونه مزیدو ګنټي ووږي ځنګل له را سي ډېر خوب پکی کیګم نډاډي پړډي کیګم مټاک ځباني پروت دي چې ووګنټي ووږي به سترګي وغړي دي داسې سترګي وغړي دي دچ بیا وکه خاډون خاموشه خاموشي ده چپا چوپیا زکاش ګلاب نه کی دي ته بیا شک وغه چې لکه دا شی بیا ود شي دته بیا غوچاله کا ته دا... وېخی کو دې د یو د خان بابا بالکل یې خمه خوباس یو سوچ هغهسته دا خان بابا تاندې تا لټخرا پرې خوله ته بیا س سوچ هغه س بیا د پزول سوچ نو و چې نه خان بابا دا زله ډیر صحیح سوچ ته ډیر صحیح فکر هغه س مه خو بس س فکر می بیکار نه کې چې څنګه چلب کی خان بابا تاندې تا لټخرا پرې خوله الکه به څه خبر ذره ذره خبره کو بس وی خان بابا دا خبره چې دا سوچ می کو ادا دی فکر هغه س او م ځګه ما چې اسونه بارته تړلې و او خغل راغلیو او غسونه زمون نه بوتله اسونه زمون نه بوتله خو زینونه تی پاتشي و دي ځکه چې زینونه هم غره کوسکړي دي او هغه په دې جونګړه کې زم سره دلته پراته دي نو زه اوس دې فکر هغه سم چې سحر لبه د زینونه زبې وړ موقت ته به وي را خان بابا په دې خبره غوښجو د دې چې بچو سحر شې زبستا خوښ شم چې کله سحر شو راړایول کې را پدې ولآم باندې د غم پخکړه ناشټه پیام ځله تیار کړل د دوه سرچې د ښکارس سامان او بیا وته دغه ډول جنونو په شا کړل او د ته وی چې د دغه جنونو د وړو د صحیح مناسبی تې دا زین است په شا کول نو په کار دا تا په شا کول په تاسو لري په کار ایستا خدای به له غرق کته هم به خویز اټولش په سوچونو کې تیر کړو ستا غلو د ناسونه بوتلو ته ته په فکر کې وسټیو تا نو خان بابا وی چاله کا بس دا غلام دې کوړ تراسو مده دې غلامنه ځان خلاص ولغړې د لاس غنن نظاما سونه پټو او سوال برا تسبل څخه نقصان نه لوش نو دا اوردر خولي خو دا وره او مزیدار حساب د ټایم پاس کولو لپاره او ان شاء الله تعالی وسه زرازمه بل خلک شل ډېر خولي خندوره او مزیدار قصه دا قصه دا د یو بادشاه چې هغه په دروغ او په کیسو باندې رجات میدو د اخیصه او د ډېر خوخي زمات زم ملګرو بشان قشې اوریدل ډېر خوخي خپلوا عوامو ته خپلوا ریایا کې دا اعلان کړی چې کچوري چا ماته د دروغ قصه وکړه 10 د دروغ قصه وکړه چې پاره کې پوتې رښتیا نه او هر شړې وته دروغ دروغ چې واقعي چې دا دروغ چې چا ماته د سې قصه وکړه نو به زبا شازادګیا ته واده کوم نو دا ډېر خولي خواندوره کیسه ده او د لراځو جيسوک دی بادشاہتا څنګه د دروغ کیسه کوي چې پاګي بنل ده دربار غټول خلک وځو اخی چې دا دروغ وي نو دغه کیسه لبرازو خدای نه مخې د سونو مونږه چې ما پریخو دغه مرګرونو نمونه هلم نجم اولاد مدینې د ابو بکر امکار د جرمنی نه سعود خان د یو ای نه محمد امیر د سعودینه ایسان الله د مردان رایم الله د وزستان سوخیل او عابد د ایرلند ماشالله یار او وقار سید چې د دوبه نه د مرګرونو د وقار سید ولند شان دغه تاسو رو کوم انټروډکشن یو دا چې دې ضروري زمونږه د ملګري زمو په دوبهي کې دي او د وې چې ما د غلطه د لایسنسو یا د کاروبار شروع کول او یاد دي و غیره خو دې خو دا سریليټډ چې کوم کارونه دې سره خواشه کوم کارونه زده د کاروبار کوم نو دې وې چې تخپل ملګرو ته وایې کڅوک دوبهي کې دا چې سوک, سوک سکار کول غوړي نو د پختنورو د کار کوي او سماته پتانیشه چې دا کار څنګه د څنکی د څنکی دغه په پاکستان کې په اوکلی کې پامځای کې ناصب نو نور د بده خبرو نه پوي مکچر تاسو د وقار سید سره رابطه کول غواړي ځان ته پوه کول غواړي نو بس بالکل تاسو سره رابطه اوکه په خپل تر باندې دله تاسو تل شي کده سکار تاسو له کول غواړي یو کول شي نو هغه تاسو په د باندې کول شي آ... <coughs> قسیله برازو نو دغه په خو په زمانه کې و چې یو بادشاه او د قېسو اورېدو په ډېر شوقي او په دغه وخت د قېصه شک به رځي چې د شه مات اوسه کړی خو خیر دی زل بیا اورې کما تاسو څکړي او کني مې کړی نو بس نیو حساب اور ن د خپل عوام کې دا اعلان کړ چې چا ماته داسې دروغ قېصه وکړي جماعتول دربار ولا ته وځي وایي چې دا دروغ دي نو تاسو به سر د شادت گی واده کو پدې د بادشاہ پدې بادشاہي کې پدې خار کې چې کم قېصه مارو که مخالو روزانه ما خامبه میپلږی دل او ماحول به جوړشاو کی سماره د پرابداسیو یو سیټ شانته یو کورسی شانته او ټول بوته متوجو ټول بوته پاتمو ادا ادا دروغ خسیبه کید وک کل به خصه ختمه شو نباچا بو وی چر دا بس خولي خصه دی ګور دا روغ د بیم ډیروې خنا دی کسن خبر داسې چې د ام رشتیا کیدش د ضروری خبر نه دا ټول دروغ مطلب دا چې دای چا په وسن راته پدغه خار کې پدغه باچای کې یو بډای وا بډای خزا دا او داغي و زامن دا و زامن نو دغه و زامن د مشران د شپږه کسانو وی شي د ټولو دا سلاو کړه هر یو په نمبر نمبر او د دروغ حساب جوړو کچر د بادشاہ د لور دوم په نصیب کې ورسی او چې د بادشاہ د لور دوم په نصیب کې ورسی درځي یو کس پکېم د بادشاہ زوم شو نو بادشاہ خو بادشاہ رم غریبانه جو که سپکه د بادشاہ زم شون زم د ټولو د نصیب په بدل شي او ټول بخښو نو بس د ټولو صلاح کلا بس وی چې دا شي کا او سره ځله ځله خيصه جوړه کړي د درو او نمبر په نمبر بزو د مشر نشوروخه د ټولو نشر لا ولا باچا ته خو غواغله وسم بو سپکه په بات کړه بهتر صدر وګږي او باچا کلا خيصه ختمه شوه په تیر مسخوتن باندې باچا وی چې بس اله کړي رخه خيصه دیو کړه او ډیر دروغه دی پکې خو خیر دا باج خبره چې دا حقیقت نه دی دی دا پکې کې دی شي د څه مشكله خبره نه او شکرانه خبره د څه خبره پکې د څه نه لچ دا ټوله کې څترو یا رب ازا ته اندی لټا کور کوی برباچا تاسو سره سنکی باغه تراره باغه بس یاد ويم کشر دی آپس لا اغه هم د دروغه کیسه ګړه د دنیا بوسه بحث کړه دا د ملک وښته په دی د بلوچستان نه ډاز یو کلیپ هو سخون دی ونکو ځکه چې ما سوتن شو اقصیته د ختمه شو د علاقې ځان ستړک به چاو ته جمعل ټول خصه دی کړو خو خیر به د دې د بازی خبری ته حقیقت کې دې شته سکرانه خبر نه ده بل دغه درباریان چې کوم وزيران مشيران او سرناسو اغم دی بادشاہ پوښکړو د بادشاہ په اړه لغون نو هغه به مجاو بادشاہ سلامټی خبره سره خبره صحیح دې کیسه خبر ریشیا کې دې خیر خو سربس تاسو حکومت هولند خبردار اچي د شپګو کسانو به ځان خوازمي ځانه په خسته لای کو ټولو داس ډیر ګرانی ګرانی ډیر دروغه اوس ډوښو ناشنا ناشنا کیسه کړې زیاده کیسې د دې بچپری باچای کبل چانه وکړي ډیر بوسي باټ کړه هوبس په اخر کې بہته باچا وي چېر بس پدی کسان سره خبرې بگی رښتیا کې دې شخصیت پکې کیږي دا ټولي دروغ نه ده دا شپه ګرونه ناکام شو چې کله دا ټولو نه کشریا لک نمبر راغې دغه لک ډیر خو ډیر رجلو چالاک انسانو او کشر ولتا نو د کشر نه د چا 8 کی چې کلا د دیالک نمبر راغې بس د ځان تیارو را تیارو بس وی چې زنن زمان نمبر دن مباد شاله زخې شېل دي مشاره نه چې مړه استاري سرته ورسړیا مونږه استان مشاره نه مونږ باچا رنگا رنگ او قسمه قسم خې شی غړیو بل سره په سلا باندې چرنن بداده درو خوښه کو دا بکو دا مونږه بباچا دغه نه کنو ته به سقایل کی پدی چیر درو خیسکه اغه ته جو که هر څومره درو و خاغه وچنه د دروغه نه دي د رشتیا کی ديش د درباریان جو دا مرګری دي اغه پدی خبر نه قایل کی دی کا شروع ته چاله ک بای غانو ز مارونو او خای چې تاسو خپل کوشش کړل هوس خو ځمانه برته کنځو خو کوشش خو کم کر اغه وته چې مړ استاري سرته وګره ته بس پويګ ته بس خیسو اغه مور ته چاله ک لکانو کوي په یو کې او کنه په یو یو نمبر هوbo کی بچا ته وبخې شو کی دا دربار هو وې نه غا مشران وای وای سمه تل زمانه ير د خو کنور سو شو کوون شو خورو ښاغرام ولید کړ نو کنور سو شو کی نشوي د بچار ته دربار هو وې نه بزغه رونه ته زمړه لاړډی شنو موږ سونه کړی دی رسې د دې کشر کشر رونه اسې د چاته من کیږي نو تاسو کوو اکثره کشرانی ز پخپل د خپل ورونو مشارم دا کشر اسی کشر نو چاته تم نه کیږي مړه ته بسو کی ਸਰبسست حکومت خدا کشر رور چیدینو دا د بادشاہ دربار ته ورسید بادشاہ ته ویج بادشاہ سلامت زم ما پینزورونو تا شپه ګروونو د زروخې سیګړون زمان امر ا انشاء الله تعالی چې زبستانه دا شادت کوي پزم بادشاہ ته ویج راځه رضوان راځه کینه دا ستا په ډیر وانه نغلی او نن تمره لته خپل کوشش وکړه زه ګورو چې دا شادتګری چا په نصیب کې ما خام چې کله د قېشه ټیم شو دربار لګیدل د درباریان وزیران مشران نصيصه اب خلکم چې د چا د قېسو ورو دو شوق ته غناست باچا په خپل تخ ناست دا د بوډی د ځوی چې د داغه مخصوص سیټه یاغه کورسی ته غزی ته وخته چې په کم کې به قېصه مار کیناسو حساب کوله د چکل د کورسی ته وخته نو قېشه شوو کله وی چې باچا سلامت د قېشه شوو کومو قېصه د سي قېصه ري پخوا اغه قصده قصاره جزمہ زالیو دوچو جوړا چرک ساتلو یو چرگا او یو چرګول دا ډیر غټ غټ چرغو چرغو یو چرگا او یو بانګیو یعنی یو چرغو او یو چرگا زلخ خطاش مخبر دا چرګ او چرګ چور دا ډیر جات غټ غټ نو د څه کې مزاحه خبرته بلکم یو استاد او اغه به دا خبره کوله چې چرک تب بانګینه وای زکه بانګی هغه چاته وې څوک بانګ وای او دا هو بانګینه ر دا چرګ دې ته چرګ وای دا یو خبره مخ لرا نو و چې ما یو چرګ یو چرګ ساتلی هو دا دوم رکاټو چې پدی به ما سوړلی کوله با قاعده زبو ته ختم او دې به پرواز کو ما شوي چې خه بس دې به پرواز کو خودو به دوم رډر غول کو دوم رډران به کو دوم رډران به کو چې زما دا کور ګير چا پیر د دوه زې په زړه ډيري لګول دوه مرچو ډيري لګول چې زما کور پکې پناشه دوه را ډیران دی کړه وخت یې دوه ډیروي ډیرانونه کول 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 زما دا کور به کې بيخي پناکو او ځو چې بده کور وته مو بهر ته بتلمنو پورې جوړس به چې کلا زما دې چرګ مزل غو نه الله بز د ډیرونه وتم چې کلا دا ډیران ډیر جمع شو د چرګ چرګانو د دوه چرګانو نو زمغه پټیو بیا بیا مې دا ډیران دوی تبار کو د خپل پټې تمې ډیران سم معمولې ډیران خونو باچا سلامټې زات لوی ډیران زکه تاسو خو ما ویل چې زما کور پکې پټ شیو ا د ډیران چې ماولو پټې تمې ورا چوړو پټې تمې ورا چوړو دا دومره ډیران چې دا پټیو خو ته برر یو غرتې جوړ شو او پټې زمکه نډې رچت نو بیا چې بزده پټې ختمه نو آه... ا په دې خپل چرګ ته ورسور شمم د په پرواز کونکو پوره درې ورځې به پرواز کونکو هلته دی پټی ته ورغوم ته او چات شم بچاو زده د خېسو ته پاتمه را بچا شکی شو چاله دا شه سرزیر ونی کړې ا سینه چې ما خواجه د خېسو پښوک پټوګه کې شادتګې په شرط کې خواسنه د می باجه کی چرتا خیر خېسو ته پغږد خوې بیا بیا وې بچا سلامت بیا می دا دواله چرګ او چرګ د دا بڑا جوړمې ا دغه پارتي ته بوت له وختمه او بیا مې په دی ویو وته لانو یم او ای و مې په وخړا دات وړه مې جوړه وته لې و مې په غټول پټه مې وکارو چې کله پټه مې وکارو نو دین دوانو ځړ مې پکې وکارو او یو رچر شو کله چې په سباله لاړه منو بس انځوانې پکې شي او انځوان ډېر خسته خسته وډر کوټ کوټ انځوانې پکې شي بچا سلامت ته بس سوې مې ټېر خسته انځوانې بس بیا مې او چا کور واغسو ګراش ایندوانه پکې وګورم کټ کما چې سردا خوګه دا پکې دا څنګه دا بس ایندوانه چې می څنګه کټ کلا او درط ګور چې چا کور نه پکې ځنه پریوت باچا سلامته وجد دلر نه می ډېر تماشه وګور چې خسو خوان دی ونه کو نه بس دا پنځه میرا او چا ٹھکړو دن نه میوت اور ټوب کړې ایندوانی ته ایندوانی ته می دن اور ټوب کړو غر زمرا غر زم پکې د خپل چاکو ګور څو ګورم چیر یو کس پکې بل دی او بس دا ځنه د سني ولې داته نه کلن شي اورډر په فکر کې یو هبل خواګر دی ګرځ راګر ما ته ما چوري ځن ما ته چاله ک تسخه ما چي چر مرګي بس چاکور نه را پریوت دي د اندواني تخپل چاکو ګور اغه ته وی چې مړه د خوده بنده زمانه به ګزار د سار داس غوائن فکر را پریوت دي او تروس زه خپل غوائن لټوم ما غوائن ونه مونده نو ته به پکې چاکو س عمومی زه خوده مسلمان زه زو زبات دا خبر چې دې درباريان واور د نوڅه غلي غلي دی غوګون لغوتې وي مې توبه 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 زه درخواړ څوک خیر خوب دا لاف کیسه جاری واهله کوئی چی باچا سلامت د ایندوانو خبره هوج بس زه پرې دا خود غس شو کنه بیا زمادري پټی دا موسم چې دا ډېرې جوب زکه دا ډېر چاته د انور سنز دیو ګرمي پکډېره زیاته واه او د ګرمه په موسم کې هوتاسه باچا سلامت په یو نشدا چرګي اندي ډيره چاږي ډيري زياتيا چي بس یو ورځ چې څنګه د خپل دیندوانو دي پټيته ورو ختم او د ريور دي مزل به وکوه خپل چرګ بني ورسور مو د اچرګ مراسره دمغه دواله لاړو د اچرګ چې څنګه دي پټيته او ختم د موسم ګرم ماحول اوموند بس باچا سلامت چرګي اندي شروع کړی درځو واغیا چي درځو واغیا چي درځو واغیا چي دا دا انډو دا بهران جوړل بچا سلامتا ته بسويمه چي زم ما کم پټه پټه خېडक چي کله پټه ډک شو وانډي خلا چرګ لګي دا انډي اچي چرګ لګي دا انډي اچي بس پپ کله دا پټه ډک شو پټي دا انډي زیاتې فيو غر ولګي نو بس ورو ورو دا انډي پخاتې زمکه ته پر غورځي دوش کله چې به دا انډه راتلو پر زمکه بلګې زنو چې څنګه به ټاکو کو نو مخه شرابتي چرګو ډې راوت ډېر خېسته تک سپین چرګو لې به تي راوت اب بادشاہ سلامت به تاسو وې مخو دومره ډیر غور دی او دومره به چوریتي راواته چې بس یو الله کوه مو لګیدا شاته یو تیارا یو یو له یو تیارا لګیدل و بادشاہ سلامت و بیا می تاسو چوکو چلختی دومره لخر باندې به زسکم راشد بادشاہ زموږ ډیر خسړې ده او ډیر الحمدلله سره ده زموږ د ملک ډیر خساطي او په موږ ډیر هم کې او ډیر خدای زموږ سره او دا د چرګولو د لخر خپل باچا لبو زم نو باس بادشاہ بہت خوشحال همشی سے انام برل ہمرا کی او دا چرګوڈی بچا سلامر ټول په یو تک سپین رنگ کی او په یو میچو یو شانتی بچا شا سلامت زپه دی خپل چرګ شور شو مو ور پچی زمادہ چرګ او ور پسی د چرګوډو د لکور شاته روان دي بچا سلامت ته بز سوې معجزه کلا ستاري دربار تر نږدې شو ستاري محل دی دروازې تر ور رسیدم نو چيښاتم سهکړه یو لړلګه درته 4 غړو ته لړل نه مات نه خړ بل سري مات نه خړ ديو زيران دي غو ګل شي غټي غ غلا غلي غلي کوتي توبه توبه تيو تر کوته خېر خو لالک ډیر چالاکو خېر وي بچا سلامت خو زچکلر دربار ساده محل پر غټه غ پلانکي گیټ پن ران نه وته ستاره ټول وزيران او مشورانو نوکاران دغلت را ټول شي او دا نوکاران مو سره او دا پلان کې وزيران او دا وزيران دا ټول تر اوسه باچا دا ټول نو دي دا ټول اعتبار تنسه اوبس ما وته چا لګز ستړ شي او زه بس باچا نه شملي ته هو تاسو دا کارو کی چې بس دا چرګوډي د لوې لخر لګیدل دالند ادمي تاسو په والا خو دا بتاو باچا لور کوو زه بلوز دراز دا, بلو دا خبرت وزيران ور وزيران داروي دا نه نه باچا سلامت بچا سلامت دی دروغوی دروغوی مو چرګولی کم ده دومره غټ چرګیو چرګوډي بوسم پکم ځکه را پیدا کوم او دومره غټ لینڈ چولو هکره بل <سؤال> سره نه خارید د دې خو خمشي یو صورت درو بچا او ته الګوت چپشه چپشه رشتہ او رشتہ او چپشه چا فیصله چرګي دا وړ چپشه هغه وینه لا بچا سلامت بچا سلامت د رشتہ وای دې سرو دېس نہ دے دروغ وې دے سرو دروغ وې مونږ نه د چرګوډي راوځي نه چرګ راوځي را باجاود دل د غلي وې چې لګ چپ چپ شه وته چې رښه وې رښه وې او سارا دې رانه دي هغه و چې وګزار وته چې با چا سلامت شور جوړ لاله خو د باچا خبره او شور د ټول دربار کې شور د ذکې هغه الک چې هغه په ټول دربار دیس لاس هغه چې د ټول تراسو باچا سلامت به ميدان کې نه سو ما چرګي هغه الک کړلو چرګوډي اځي ټول ناره وله جناب با چا سلامت الک سرو دروغ وې <laughs> ولند <دادا> راځي <جي> د دې هلاک بغفل چا لاګي او بځاهنت پني داس یو د دروغو حساب به داس چالي وکړه دی باچا ته چې هغه خبره د غوذوران مشورانو او چې کوم د باچا سپیان یا نوکرون په او ټولو راوړول نه خو یو کس نه نو هغه د خپل سر او د خپل لغغم واغڅچره وس په دالک داوخه چرما تاسو لچار غراول زم ما چرګان روباسه او زو سپبر باچا نه انامل او ادا چرغان خودو اخیم نن دی راکړي چې کد د خبرتري شاوینو د بوسو چې زما چرغان نو باسي زما چرغان شابه رمخه مخه جوې به زره بچانې نه معلومه یا خپل چرګوډي په مخه ګورته وې نو داود د دا دغه ودیو د دغه ریویچنان نه بچا سلامته سر ورو غیمنګ نه د دیلې دلون د چرګوډي دی نو په دغه ځانحت پانيت د چې کم دنو د باچا دغه لګولې شرط وغاټه او دغه د دروغو خصه بادشاه په اخر کې خیالش جوخی تا د 12000 انسان 12000 لکه چې په خپل ځانته باندې اخر په اخر زم ما په باچا کې ته ولا کړل چې زری په خیال کم جوخی تاره د دروغ خصه وکړه او, او تا دا شرط وغاټو نو لنده دا خبر چې دغه د دروغ د 30 شرط وغاټو او دغه شادتګي چې کم دغه گا وغټله او بیا بادشاه دغه شازادګۍ د غلیک تواد کړ او چې دې د شازادګۍ خاون شونه واقع دېم یو شازاده شو او بادشاه ول په خپل دربار کې بیا د وزاره یو د شازاده درجه ورکړه نو چې د شازاده شو خوانو رونه جو بیا د در درونو د سر په محل کې و سی د اټول د بادشاه دربار تر اوسه لجو او ورځ بدله شو په خوشالو او پهاندا باندې جون تیرد نو دا وی زمونږه خوندوره او مزیداره یو دوه قسینن آیاو بګې د دروغ قصه او قصه خو زیات تر اسیم د درو خدانن چې بګیو د د دې د دروغ شې زګد وخت راولو او د ساسو په مخ باندې د خنده راولو د پاره د بازي خښو مقصد هم دغه بازي په درشیا او د غرض او د سم مقصد او د سبق کې شي او بازي چې کم دي دغه سي د مخ باندې د خنده او راولو د پاره ساسو په پا خپه بخوند باندې د بوسکار لپاره بازي خښي خلکې نو دغه دو یو دوه خولي خوندوري مزيدار خښي په دې کې په دې دوه خوسو کې یو د انوال غلام او یو د دروغو د کیسه آزه زه شک غستم کې دي شي زمانیار ما بل چاته ملګرو ته چاته میکړي خداشې شک مې چر بده دی دوه کيو خې سما چرته کړی دا ما ووم لټوله په زړو ویډیو غانګو خصوصي په نظر میرانلو خدا خې سما چرته مخې کړې نو زه خیر دې خبر نه دوپاره مې دته وکړه او تاسو د شي کا ساندې ملګري به کی جا به دوپاره ووري نو ان شاء الله ا ډیره خولي او زبردست او مزیدار قصه روان دي او امید ده ان شاء الله چې تاسو به دا قصه خوښی او مخکې یو قصه روانه ده قصه د ګولې بکاولی ګولې بکاولی د قصه چار دروي شو او د حاتم تای او د قصه په شندې قصه را او خوندوره ډیره په خوانې مزیدار او مشهور داستان دا مشهور قصه ده ان شاء الله کوشش کومه کمه مکمل علاوه دا زه پوډم چې زما سره دومره وزګار ټایم شته چې زوب کتاب سو داخصه وکم ان شاء الله حساب شروع کوم او ان شاء الله نور خوندور خولي مزدار خښیر روان دي او خا دا او بعد اوسه زما سره اوسيږي تر د بلخیصه پوري تر د بل ویډیو پوري دا الله پسلامه